السلام علیکم ګرانو کتونکو، څنګه یا خیر سیا تم خدي قدر منشه ډیر ملګرو ته پوښتنه کړو. صادق شرطه غیبی شرطه بغیبی او جی منګه من خو تاسو سره پر اني ټایم حاضر یو او بدله شانتي بیمار شو نو علی را سره راغلی هاسپټل ته او را سره مغاز راغلی نو شکر دې اوس خیمه او دې رائټ کډنی کې مې یو کان شانتي شوی دې کوم مولای اورجی نو هغه لږ دنه بیا سوره کړی ما خو الحمدلله اوس ټیک یم. اسی اور کوټ هانت اپریشن را لو کو یو بدل وی بل کو او ستاسو دعاګان را سره دي نو شکر دې اوس لک فټ فاټ یم. ها خو ډیر ملګرو نه پکې خپه یم چې هغه پکې ما سره رابطه یم که یار صادق سنگ هغه د خپل ګروپ د ملګرو نه ولا چې کله کلی ته درشم کنه نو بیا به غپ لګو. مغاز سو سو خدای پاکه دا والا مغاز جانا تالا پاکی لنکو لگو کولی کوم دیکھا نا خوچی دا فلٹر رو لگی دا دی فارا کرنے نیشتے سون دا پاکی ناغاو دیکھا دیکھا لگے دلے خودی خود دا پس شروع کے رہا پس دا رہا دا پہلے ہوا ہے اس دا خانو سنگ حال دے مرگی اللہ دے غشا اللہ کڑے رہا منہ نا بدائے علاج کے رہا تا غشیہ لگولی دے ابھی پدی بھائی اوستان جے کم دے کے نو علی خان دا رہا تو ہے زمانگ دے ملگر کڑے دے بیکار ملگر نہیں دا تا پو سمکی جیر صادق بھائی اپریشن دے وہ تا حال دے مینوال خپره دا غوږ ته هوځه کنه اکثر پته نه لګي د خپل ملګرو نه بل ګیله نه کې. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ګرانو مینوالو، څنګه یې خی ټیک ټاک یې؟ بس موسم ډیر یخ شوی دی او خود مزې باران بهر وریږي. دې ټیم کې مونږ ناست یو ملګرو ټاون کې، او ټاون کې دا زمونږ یو ملګری دی عمر بھائی. دا غوی دکان دی، دا کیمرو، دا هر څه نیسیسریز چې بغیر دی دا ټول سامان دی سره ملاویږي. خو ملګرو زمونږه بیگا شپا چې کوم هغه هاسپټل کې وا په کډنی هاسپټل کې، او د الیکټر دا مسله راکېږي ناغلی و. ها جی، ډاکټر محمد نعیم صاحب زمونږ دا عمر زو دا حکیم صاحب مشر زوی دی. نو هغه ماشاءالله زمونږ ډېر هیلپ وکړو، او د ده دا کډنی مسله راغلې، رایټ کډنی کې یو سټون کاڼی دغه شوی دی. نو هغې کې هغه سټنټ خو ورته ولګېده، خو مطلب د پیر په ورځ به انشاءالله بیا د صادق بھائی آپریشن بھائی ملګرو سپیشل دعاګان آفر درته کوو چې یاره زمونږ دی یار ته، زمونږ دی دوست ته، زمونږ دی ورور ته خامخا دعاګانو کې یاد ساتي. او ګپې شپې به لګو انشاءالله. خو بیسیکلی زمونږ مسافر ورونه دي اکثر بیا ګیله کوي یاره وي تاسو باندې اکثر داسې څه چل راشي وي مونږ ته غږ نه کوي که نه، نو مونږ په دې وجه بیا د ویر لږ لایف راځو. ډېر ملګرو رابطه کوي خوشحاله اوسې، هغه ملګري زمونږ د خپل ملګرو نه ګیله، مسافر نه څه پته لګي. بالکل بالکل، لکه خدای شته زمونږ خپل داسې مونږ واړه واړه خوشحاله په غم کې او په بیماره کې. دوی ته پوس کو زما د لایف نن د خپل ملګرو دپاره راغلی یم، بیماره مې ما په وجه دې چې زما چې څونه د خپل ټیم کسان دي، لکه دا نه وو چې صادق څنګه اپریشن دې څنګه وشو، مونږ دعاګانې درته کوو. دا منې زما په ګروپ کې چې الله پاک دې 50 مسله نه راولي، چې وړه خوشحالي وي، غټه خوشحالي وي، بیماری وي، حتی دا چې زکام وي، نو زه باقاعده تپوس کوم ولې چې دا زما د ټیم ورک کسان دي او زما خپل ملګري دونه بیکاره دي. دا لایف به زه ځکه کوم چې بیا دا لایف وګورې مخامخ ورته داسې نه وایم، نو زما په دې لایف باندې به پیشي. او مسافر دې الله ژوندي ساتي، چې کوم د وطن خلک دي او کوم زمونږ یاران دوستان دي، لایف ګوري، اکثر ویډیوګانې ګوري، د هغوی یو جهان مننه. د هغوی مونږ ته بار بار دعاګانې راځي او سلامونه کلامونه هم کوي خو د خپل ملګرو دپاره. اصل کې ملګري داسې چې دا خو ګوره یو تړون رشته جوړه شي که نه، یو فیملی ممبر جوړ شي. نو چې ته د دوست په ټیم لکه د په سخت وخت کې د دوست داسې ټایم کې په کار را نه شي، نو ملګرو بیا به ته په کم ټایم کې په کار راځي. ګوره یا خادی وي یا غم وي، نو خادی کې چې مطلب یو انسان تا سره منډې تړلې وي، دغه بیا په تا غم راشي، نو کم از کم هغه غم کې بیا هغه ملګري له په کار وي چې هغې کې هم د هغه سات ورکوي. او لکه هغه بغض او کینې او دغه سیستم خو ګوره آلریډي دا هر چا وي که نه، خو د دوو ورونو ترمنځ هم وي. نو کم از کم یو بل سره درېدل پکاري،
زکا چې زمونږ د پښتو زمونږ چا چا تپوس کړی زمونږ په ګروپ کې هغه کسان نومونه تیار کړل یاره خدای شته زمونږ په وائنس کې بیګار آتا داجی ګل رنګ کړو سنی اسلم راته رنګ کړو او بیا زمونږ یو مسافر روړ دی اوس راغلی وقار هغه د تنګیو سې واده دی را روان اتوارله هغه راته کال کړو اسماعیل بھائی راته کال کړو د سعودي کې اوسیږي نو داسې ډېر ملګري وو او والله بیا ما د نورو له ما خدای شته ګیله وشوه ما لکه مونږ څونه په نر زړه باندې تاسو سره منډې تړلې وو او بیا سړی خو دونه وکړي که نه چې یاره مطلب د صادق نمبر بیزی مو یا د صادق نمبر نه ملاوې دو یا نه اټینډ کو زما نمبر خو اني ټایم آنو ما ته به یو کال کړو دا ملګرو په دې خبره ته کوم په لایو کې چې الله پاک هم د بیمارونو ساته که نه د هسپتال ته د سړي لاړ شي نو ته ډایرکټ احساس دو شي د انسان په بدل کې څونه ضروري اعضاګانې دي څونه نعمتونه دي چې هغه د انسان چې کله هغې نه محرومه شي یا هغه ته چې کوم ته کله تکلیف راشي نو هغه ته هغه ځای را یاد شي بېګا منې زه په خپل درد وم دې خم یو کاکا وکته هغه چې کوم دی کې زما اپرېشن یې کوو چې راووته ما نو هلته یو کاکا ناست و او د دې شلوار نه تر د دې پینسو پورې یو شانتي وینه روانه وه او د یخنۍ نه دا سړه چېده که نه هغه زما د زړه نه اوس هم نه وځي کاکا الله دې ولله صحت ورکړي چې هر ځای کې نو هغه ما ته پوه شو که هغه اوټي والا نه اپریشن تھیټر چې کوم ډاکټر زو ما یې جدا ولې وي د ده چې کومه د میچاز په نالې باندې چې کوم پیپ ده ته مونږ ګوردې ته پاس کړو هغه ما ته پاس کړو که نه وي دغه پیپ وي ده ته نه پاس کېږي د ده رګونه وي داسې شوي دي که نه چې پړ شوي دي وي په هغې کې هغه پیپ بره نه ځي نو ما یې بیا ویدله به چې کوم دی اوس دا ځای سیرو د هغې نه بعد بوله چې کوم دی بیا اپریشن کوو او هغه کاڼې به ته روباسو خو د هغه د اوبو سره لاس کې وي او لږ سکلې او هغه داسې لاس بره پیدا وه هغه اوبه که نه توی دیتې خو دا پرتوګې تر د پینسو پورې یو شانتې په ویلو لړلی وه او په هغه کلکه کورسۍ نه زموږ هسپتال نه خو ماشاءالله بس هغه داسې توبه وباسه دا بار بار کا سهولت خو ته نشته لري نو هغه کاکا مې د کوم ذهن اول نه وځي په خپل بدن باندې شکر ادا کوي قرآن کې یو آیات دی بسم الله الرحمن الرحیم وی په بأي آلاء ربکما تکذبان ته به د الله کم کم نعمتونه په دروغه ثابتې ٹھیک شو نو دا د الله پاک نعمت وي سترګه ټول بدن شونډې دا چې کوم دی ګردې داسې دا ټول بدن زموږ دا د الله طرف نه یو غټ نعمت دی او اصل کې صادق بوئ چې کله په مونږ باندې سخت راشي که نه نو مونږ ته بیا خدای پاک را یاد شي او بیا ټول سیستم را تیار را یاد شي خو د هغې نه مخکې چې زه ټیکیم که نه زه وایم مړه سم نشته او خلک هغه چرګ چې وي بانګ ووي نو په دیوال باندې بیا داسې ګرځي هغه وایي چې دیوال ما ټینګ کړی دی که نه نو ولې هغه ټایم کې مونږ ځواني وي دغه وي مونږ ته پته احساسات نه لګي خو چې کله یو انسان ډېر په تکبر او غرور کې راشي په دنیا کې که نه نو وي دی دی د هسپتال چکر ووي چې کله ته هسپتال ته انټر شي او ته بیا د دې خلکو حالات وګورې که نه تا ته به پته ولګي چې لکه دا جوند او دا دغه څونه سخت کار دی یاره او هلته ته د هغه خلکو اوازونه هغه درد ابر ورو ته په زړه کې پیل کې چې کله ته پیل کې تا نه به غرور تکبر هر څه وایه به چې انسان څه شی دی یاره دا خو بیا زمونږ اخري اینډ بیا دا ځای دی لکه مطلب مونږ بیا دلته راځو د بل سهارې ته به پروځو نو دقې نه ملګرو ځان ساتې غرور تکبر مه کوئ چې کله م انسان بیمار شي که نه دی بیا ډېر بې وسه شي علي بای اکثر ډېر ملګري داسې چې هغه مونږ سره ګپ شپ لګی یو نو زمونږ د خپل ګروپ یو قانون دی یو مونږ رسم ایښې دی چې زمونږ ریکارډنګ نه څوک راځي یا څوک مو سره ریکارډنګ کوي نو هغه به خپل مونځ اودس په ټایم کوي زموږ ریکارډنګ ټایم از د مونځ اکثر پس وي که نه ماسپښین مونځ نه پس تر مازدیګر د بانګه پورې که نه چې کوم کسان مونږ سره په دغه درې ټایمه مونځ کوي ماسپښین مازدیګر او ماښام نو هغوی به الحمدلله دغه درې ټایمه مونځ خامخه کوي باقي سهار او ماسپښین خو به کور کوي که نه نو دا ملګري اکثر وي یاره ستاسو ملګري به چې کوم دی مونځ کوي یا نه کوي نو ملګرو اکټینګ ډراما جوړول دا په خپل دی خپل دین اسلام خپل د دین خبرې زده کړه دا چې کوم اني ټایم ضروري ده بل چې کوم مونږ پنګ باندې فرض دی خپل مونږ او تاسو سره لازمی کوي
اجو سونا زمنګ یاران دوستین موږ خپل دواګانو کې یا ساتي خو الله ما خص صرف دغه چې په خپل بدن باندې شکر ادا کوي او په خپل ازاګانو باندې بار بار شکر ادا کوي شکر د الله پاک ډیر خص صحت را کړی دی ډیر خپل بدن را کړی دی دا هغه چان ته پوښتنه کې چې هسپتال کې څوک چاته محتاج شي نو خوشاله اوسه اواز سره موږ خپل دواګانو کې یا ساتي الله پاک.